چیو مسلمان هیڅ تقسیموي نو چز ویل اور کوین ولور پکې پرې خوي سي نا چې څنګه ده دا زوې ده پلاز ودا د کرنګ ده خور دېم ده پلار لور ده ها شريعت مبارک مسله وکړ کړي ده چز وی بو دوی سي خلی ولور بو يوه سي خلي خو خلي بو ګوره دا سي نه ده چې بي خبلر حسناخلي ځکه مسلمانان اکثره په دې مسائلو کې گرفتار دي او قسم دا ګورو ورته چرواني او مرتینا زما کې رانه پاتې کیږي جیدا دونه پاتې کیږي مالونه پاتې کیږي او بیا مرتخل نه کو چې الله پاک جل جلاله په زمانه قیامت کې تطوس کوي ده دي ادم هم حقوق العباد دي دا بنده په بندبانده حق هغه د غیر یو کو دې خپل ویخا با سړېوي د غیرو حقوق وایي با سړېوي د خپل د خپل حقوق وایي د پلارم ګره پسې حق دا او د زوین په پلار حق دا ندیوب الحق ګره څوک نه وایي یو ورور به د بل ورور حق نه وایي د موږ مسلمانانو کې دا ده یو سړې مرشي د اګنا اولاد پاتې شي اولاد نو او مال ته نه پاتې شي نا غمال زماکا يا بلسز قيمت نقد ناغه ځمن په تقسیموي چلور ته نه واړې نو بیا غيله نه ور کوي نا تا کرے د حقوالو په دې زماکا کې تاسو رد د حق دا د دې پلار په مال کې د لور حقدار اده او کو تا ور نکو نو د قیامت پر ځ باندې وو د دې ته مجرم بیا او تا نه بده دي حق اقستل شي او یا یو سړی دا, دا غیر حق پدیواله د یو چاته کنځلې کړې دي د چا غیبت کړي ده د چا په بارکه چغولي کړې ده ندا تراغه پورې نماپ کیږي د پښې توبې تراغه نماپ کیږي چې تل نه وي او د پلانې نچره چا د غیبت کړي دغه نه د ماپې نه وي خوږتي چا پسه خبره کړی دا دغه نه د ما په نیوی غوختی ترغه پر ما په دل نشته رو راستہ یو دل جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک نماز پخین یاد ما ویګر مونږ وکړو پیغمبر علی السلام مبارک د مز نه پس یو د کسانې راوبل ال ویراشی او د واړو تېوي تاسو دوباره مونږ نو کوي دغه کسانو مونږ کړه او وې کو نن مروځنی ولی وي نو دی هغه قظام راوړای دا مونږ هم دوباره کوي او د هرې ورځې مې قدار راوړای اخلاق حیرانه شو وېسه مون خود قاعده مطابق مونږ کو او روزمو نیولې د خوراک څخه مخ نه ده کړې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وته فرمایي اغتبتما فلانا تاسو دواړو د پلانې غیبت کړې ده لہذا د مزنمو دا عمل مخ کې کړې ده تاسو دادو مره لوی ګناه کبیره کړې ده او دوته چې جمعات لرا شم دا خبري ویخه نو دوته چې جمعات لرا شم یله خبره بس الحمدلله قالین رته ویل دا پکې رته لګیدلې ویخه ګرم نهه په ګرمۍ کې یا ایټر لګیدلې وی په یخ نه کې ایټر لګیدلې ګرمۍ کې راته پکې لګیدلې وی او خټټ ناشو بس غيبت کو نرو را دا گناہ کبیرہ دا نو دیو مسلمان پا بارکی غیبتو کو تا گناہ کبیرہ و کد مسلمان حق دی والو علا با ماب کی گی جت دی مسلمان للاشی او دا دی مسلمان نما پیو گواری علا با کیگی علماء کرام دلتے ہو مسئلہ لی کی بعد خلق بھی کنا یو سڑے دا پرس کدا مونږ چې عمره جماعت کې ناش وي تابعه چي دا, دا ما بچي دا بل بچي دا اغل چا تحفه ورکا ګوره شریعت مبارک دومره دقیق مسایل او تخیل کوي دومره دقت ذکر کړی را استاب چيلا چا تحفه ورکا او هغه معصوم د خپلې نشي سنباله والے نو د مور او پلار پدې کې دا بچي د اجازه ته بغیر ګوره تصرف نشي کوله او که بچوته اجازه تو قیمو تصرف نشکه واله ولی د ماشوم اجازه معتبر نده ا دی وجنه یو سړی مرشه او وارسانو کې نه بالغه پاتیدا نه د مال نه خیرات پکوي کنه د بیله مسله ده چې نه بالغه پکې دغه اجازه نه بغیر نشکه واله هغه د اجازه د قیم د هغه اجازه معتبر نده زمو خلک باندې داسې کوي خان د زما ندی بیا یادت بلونه وی ګور فقها اعظم ذکر کوي زمونږ علماي کرام اکثر مونږ په کورونو کې ټول داسې کوي یو رور بیا یا یو خور وی چاغه مشرو وی یا رور مشرو وی او هغه پسې کورور مشرو یا کشر وی یا خور کشر وی ناغه خور د خور کپڑے ولا به ور کوي چاغه مخه استعمال کی هغه باندې تنګ شي هغه وای د بل رور به چوي زمنګا علماء کرام لیکي وې دا نشه استعمالوي ولی د دادې مخکینی بچی حق لري چې چاله دی, دی غستې دي دادا ده دا حق ده دا به څنګه استعمالوي دا سه طریقو کا او یا پچا باندې هغه مخکیرور باندې تنگ شي یدا به کشر رورې چې دا سه کوي کنا اکثر خلک ګوري نو دا نشه استعمالوي ولی یور اور د بل رور کپڑے نشه استعمالولے خچدان نشه استعمالولے نو یو مسلمان د بل مسلمان حق وړل شي ک الله وحاشا ناس نشي کوي او چي یو مسلمان هي سي تقسیموي نو چزوي لور کوي نو لور پکه پرخوي شي نا چې څنګه ده دا زوي ده پلاز ودا د کرنګ ده د خور دیم ده د پلار لور ده آ شریعت مبارک مساله وکړکړې د چیزوب دوه یې سه خلی ولور به یې واهې سه خلی خو خلی بو ګوره دا سه نه ده چې بیخې بلور حصنا خلی ځکه مسلمانان اکثر په دې مسایلو کې گرفتار دي او قسم دا ګورو ورته چروانی مرتنه زما کړه نه پاتې کیږي چې دا دونه پاتې کیږي مالونه پاتې کیږي او بیا مرتخل نه کو چې الله پاک جل جلاله په زمانه قیامت کې تپوس کې ویده دی روايات وکړي چې او سړی د چا نه یو لیش یو لیش مکالان دی کې یو لیش د قیامت پوره بدته تر اوه مزمه پوره دا غزمہ کرا دا دا وا غستلی شي عادت به پغړ کې واچول شي چې دا اوس ګرځ دوا خجت阿里 خپل لور اغه حساب پنځ جیرب او لس جیرب او یا جیرب او یا کانال اگر په بڑے کړه دا وغرتیثار کړه داګه سر به قیامت پور رس کی وي قسم د خدای پاک جل شان ہو بو ګره تاسو کوي د دې نه لهذا په حقوق العباد کې اغدار روایتو کې رضیخه د بوخاری شریف حدیث مبارک ته یو سړی په د قیامت پر ورځ براشي چې وګوري د نیکو به یو لوی غر جوړ کړی وي دومره نیکوي چې لوی غر په تنه جوړ وی دا به خوشاله وي چې کار خو میکړي نه ناس داب دا دا ولاړ وی یو کس پر راشي الله پاک جل جلاله تبو اوای چې رب العالمین جل شانه استاد بندمات دنیا کې زما غیبت کړې ده استاد بندمات دا تکلیف پر رسولې ده استاد بندمات دا اذیت پر رسولې ده اغه نه بو نیکين او هغه ستلې شي او چې چاته نقصان په دنیا کې رسو ولې دا هغه ته باندې کې نه ورکړ شي حتا کې حدیث مبارک کې رضي دا چا چې د نیکو غړ جوړ کړي دا بداسي یک تک پاتې شي یو نه کې بیم نوي یو نه کې ورسلام نوي او چې بیا نور راشي د الله پاک جل جلاله په دربار عالی کې عرض وکي چیا رب العالمین جل شانو استاد بنده زم <سلام> حق والے دا نو دیغه سره خونی کنه ختم شوی لیکن دیغه گناه بر واغ استلی شي او دا کم چې د نیکو غرج اور کړه په هغه باندې بواچول شي روړه کو قیامت کې دې ته تیار وي او دې ته ټینګي دې شي نو بیا پر دې حقونه وای نو روړه خو دې پاک جل شانو به د قیامت پر استپوس کوي